کتن کو موجود یو په وادي سواد کې څنګه چې تاسو ته د امید په شمه باندې مختلف موسمونه خوښ شوي دي چې هغه تاسو پر لوي لې شي کوم د وګړو موسمي هغه هم تاسو په امید په شمه باندې کتلې دي وڅې په سواد کې کوم یو کوله ده او یو کوله موسم دی چې هغه ته موسمي سرما ویل شي یو بهترین موسم دی ونو ډېر کوله خیس راوړل دي ونو چې کمی پانی دي هغه ډېر کوله راوړل په سواد کې ډېر یو بهترین موسم دی چې کوم لوکیشن دی تاسو ته بخوي وغه یو بهترین موسم څنګه چې تاسو د امید په چشمه باندې نور پروګرامونه هم کتلي دي خو یو ښکلی پروګرام د امید نیوز سره په موسمي سرما کې وګورئ. زه ریاض علي، امید نیوز، سوات.